دان تدير بنت جديد لازم رافنديكو يوم واسير تركوم جبوك بحفر خورا من بحفر خورا دي پا نمونو کی بفرقی دي پا جندو کی بفرقی دي پا کتابونو کی بفرقی خود دي پا مزاج کی فرق نشتا دي پا اخلاقو کی فرق نشتا دي قوم سرا دي پا کمیٹمنٹ کی فرق نشتا چی دي سمر کمیٹمنٹ دي موجودہ حکومت دانا کام شویده دوی تا پکار دایا چی نن استفاگانی ورکی او ردی قوم سر ودریگی زکا پا دی قوم دی نو ڈراؤن حملی نکی سوک حق واری خپل حق واری رائٹ آف اکسپریشن واری نو آغا پا جیل کی پروتی نونگا مطالبہ کهو چی دا گوادر مولانا ہدایت الرحمن دی رہا کری شی صدر کے خدایا خور زمون پخاورا بلیگی بترسو پوری دا اور زمون پخاورا اگرانو کتنکو دا امن مارچ بسلسلہ کی نند جماعت اسلامی دا زپر پارک نا راغل جلوس چونو آغا بادر خان پلازی تا رو رسیدو گرانو کتنکو دلتا جو جماعت اسلامی دا صوبی دا زلی او مقامی مشاران چی دینو کاغا شار از خان دے بختیار مانی سیب دے داکٹر اینات اللہ دے او نور مشاران دے آغی تا بخطاب کے رازے دغی سرگرمائی لورزو او دا تفس توڑان دیکو دے محکمی والا توائیو چی فائرہ ہے موکے پدے خلقو باندے او دا گیسا لوڈ شٹنگ ختم کہے بخت بخاورا نام تبی آواز دا من زدر آواز دے دا دا دولو عوامو آواز دے خودے خلقو لا آواز ورکوال دے الحمدللہ دا آواز والا جماعت اسلامی مورکے زگا جنگن خوزو بدا ہوئے ما چھ تقریباً 80-85% دا پاکستان پارٹی چھ کم دن آغا ہوا حکومت کی دی مونگا دا چانا آمن ہوگاڑو یا سوک رہو جی دا چانا آمن ہوگاڑی دا خپلی پارٹی نے کو سوک آمن ہوگاڑی نو بکار دا دے چھ باغا دا ورشی دا آغا دے رہے دا ورشی آغا دا نا ہوئی دا آمن دا بارا دا مینگائے خلاف اکاما دکا زما سکول پاتی نشو زما کالج پاتی نشو زما یونیورسٹی پاتی نشوا زما بازارونا پاتی نشو کم زی کی امن دے چی مونگے او غوارو دا سیاسی قیادتو لچی روزی او عوامو سرا پا الیکشن کی کمی وعدے کئی دا چی پا اقتدار کی راشی دا دے خلقو سرا آغا وعدے کم زی تلاڑی شی ملگارو نن چی مونگ راوتی ہو دا امن دا پار راوتی ہو امن چی مونگ غوارو نو امن مونگا دا ریاست دا آغای دارون غوارو چی زما پا سر بانده تا جاز اغیسته زما پا سر بانده تا لیکاپتر اغیسته زما پا سر بانده تا ٹیک اغیسته زما پا سر بانده تا جدید اصلاح اغیسته دا او زننم پی سرو کی سامانی کے حلاکی کرزم ملگرو امن چی غوارو دا غید پارا با قربانی ورکو دا غید پارا با روزو دا غید پارا با تماشبین نجوڑیگو زدیر پا افسوس سروے چی من سلور کلو بیٹر فاصلہ دے خلکو والا خو مرگرو تماشے با نکو با دے امن دا پارا کہ زمون دا سرو قربانیم لگی نو زمون را کل کو نسلو تا با من دا پاکستان گلستان جو دا نی خلق راوی سل دا هم دا دیدوانو محرا هم یووا اگوی هم دا مد نقصان دا روسو دا غریب آوامو ویلے وسکلا او دا مینگوائی پا دی ملک او پا غریب آوامو راوی سل او دا نوی حکومت دا نن چی پا اقتدار باندی ناسی نو ها غی مینگایی دا غینا پا اوچت مقام تا روانه دا لیکن نن ها غی خلق دا دغی آوامو دا پار نروزی صرف پل کرسای دا مقصود گرزولی دا او دا غی سرا یو دا مینگایی راون نمی بلکه پختون قوم دا پخپل وطن کی دا دا امن هم ختم شو دا ریاست زمداری دا دے انسان دا جان حفاظت تیک ورکول دی دے انسان دا مال حفاظت ورکول دی دے انسان دا عزت او دا عبرو حفاظت ورکول دی او پا دیگی دا موجودہ حکومت دا ناکام شوئے دے دوی تا پکار دایا چی نن استفاگانی ورکی او ردے قوم سر ودری گی زکا پا دے قوم دی نو ڈراؤن حملے نکی نن چی پا دہی قلا کی پا پولیسو بانی حملے شوئی دا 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 دے قوم بچی چی دیر پاگی کی شہیدان شوئی دی نن پا جماعت کی چی حملے شوئی گی دا دے قوم بچی پا کی مری زپا جماعت کی محفوظ نشم زپا مدرسہ کی محفوظ نشم زپا سکول کی محفوظ نشم زپا بازار کی محفوظ نشم آیا دغا حکمرانان چی نن پا کرسو بانی ناسی دی با سباق پا القوم پسنگ آزی خبر حکم آزمگا زوار خان یو خبر حکم دلتا زمگا پا زل ملکن کے ملکن انتظامی دا سکار کرے رہے شکولائے
دلته خلقو ته په سوزکو کې په ډاډسنو کښې ورته رالېږلي دي چې په هغې کښې زنانا بوډاګان د خلکو بې عزتیا لېږېږي د یو بل سره جګړې کوي. نو مونږ د ډي سي ملکګڼ په درانه خدمت کښې دا رس کوو چې مهرباني وکړه او دا اوړه چې کوم دی دا دې بل زیاتي نمایندګانو ته په حواله کړه. چېره د کومه دهشتګردي چې شروع ده صرف په هېڅ زمونږ په دې صوبه کښې شروع ده، لکه د دغه نه واله د وزیرستان نه تر د باجوله پورې. نو زه د ریاست نه دا تپوس کړم چېره دا دهشتګردي صرف او صرف زمونږ د پښتنو ته ولې ده؟ مونږ هم پښتانه ځکه مونږ ته دا چې مونږ سل په سره باندې مسلمانان یو، نو په دې وجه باندې دوی کوشش دا کوي چېره زمونږ دا کومه صوبه چې ده دا په لپېټ کښې راوالي او دوی دا خپل دا کوم اواز چې چوتی چې دا دوی مري کړي. دا دهشتګردي تاسو چېرته ولیده چې په چیرا کښې خودکش شو؟ تاسو چېرته ولیده چې په انډیا کښې خودکش شو؟ او بیا زما دغه تورمخې ورور چې په پنجاب کښې تاسو چېرته ولیده چې هلته زما کوم شوه؟ مونږ دا نه غواړو چې هلته دې وشي. هم نن مسلمانان لوړوي او مونږ ولې په ټارګېټ باندې یو؟ وجه څه ده؟ وجه صرف دا ده چې مونږ یو اواز کړو، د حق اواز کړو. امی د مختلف سطح چې کوم نظمونه دي د هغو شکریا ادا کوو چې په دومره لوی تعداد کښې د زرګونو په تعداد کښې د ملکنډ په دې خاوره د بدخیلي په دې خاوره باندې دومره د عظیم الشان امن مارچ او دومره بھرپوره جلسه وکړه. مونږ د الله شکر ادا کړو. تعلیم ورکول دي، خلک تعلیم یافته جوړول دي. په پاکستان کښې د تعلیم ادارې کمې دي او چې کمې دي په هغې کښې د سرمایه دارو په هغې کښې د جاګیردارو بچي خو تعلیم حاصلولی شي، خو داسې ادارې نشته چې زما غریب بچی پکښې په خپل قابلیت په خپل میرت باندې په هغې کښې تعلیم حاصل کړي. دا عوده حکومت بلک ته په تعلیم ورکولو کښې هم ناکام دی. د غربت ته لاشه خلک خپلې ګردې خرڅوي کښې نه خرڅوي. بیرون ملک هغې مزدورۍ کوي او هغې باندې دلته ټیکسونه حکومت ته ورکوي او بې شمېره ځوانان زمونږ د روزګار دپاره نورو ملکونو ته لاړ شي هره ظلم شکار کېږي. ما محترمو دویمه خبره دا ده چې د جماعت اسلامي نه علاوه په پاکستان کښې څومره سیاسي پارټۍ دي دا په حقیقت کښې ټول یو جماعت دی، دا تقریبا یو خلک دی. که هغه پی ډی ایم کېري که هغه پی ټی آی کېري دا په شریکه ناکام دي. د دې ملک په دیوالیه کولو کې د دې ملک په تباهۍ کښې دا ټول په شریکه حصهدار دي. ملکنډ کښې مونږ هم بدمني نه منو، مونږ دلته بدمني نه منو، مونږ دلته دهشتګردي نه منو. باندې ولاړ یو ایک سو نه سیوا په هغې کښې سپایان وفات شو، شهیدان شو، او په دې صوبه کښې نه وزیر اعلی استعفا ورکړه، نه آی جی پی استعفا ورکړه، نه کور کمانډر ذمواري قبوله کړه او نه د دې وطن سیاسي قیادت ذمواري قبوله کړه. رونو دا د دې وطن د بنیادونو د خوځولو یو حرکت و. د دې وجې نه مونږ دا خپله جلسه د امن په نوم باندې اعلان کړه چې مونږ په دې وطن کې اوسو، مونږ په دې وطن کې ووټونه اچوو، په دې وطن کې روزګار کوو، په دې وطن کې الله پیدا کړي یو. دلته څه خلک دي زمونږ په اوبو ناست دي، څه خلک خو د اسټیبلشمنټ په نوم باندې دي چې هغې تنخواګانې الي. که د هر چا حکومت وي هغه به په څوکۍ کښې ناست دي، هغه به په پوجي چوڼۍ کښې ناست دي، هغه به په پوجي ګاډۍ کښې ناست دي، هغه ته به مراعات ملاوېږي او څه خلک به سیاسي خلک وي. خو دا ټول خلک به د دې ذمواري که سیاسي خلک وي او که هغه انټلیجنس ادارې که هغه فوج وي که هغه پولیس وي چې هغه د دې وطن د خلکو د مال او د جان حفاظت وکړي، هغه د دې خاورې حفاظت وکړي. که فرض کا دا خاوره ورانېږي، دا وطن قبضه کېږي، په دې کښې خلک مري، په دې کښې خلک قتل کېږي، نو دا د هغه خلکو نااهلي ده چې کوم خلک تنخواګانې الي، چې کومو خلکو کرونونه او ګلونه لګولي او بیټۍ تړلې دي، چې کوم خلک زمونږ سیاسي قیادت دی دا د دې وطن ذمهوار دي چې دې وطن خلکو له امن ورکړي. الله خلاف ده مونږ په دې خپله خاوره باندې نوره دهشتګردي برداشت کولو ته تیار نه یو.
رونو سلکسا پولیس والا شیطان شو دا غل پتہ نہ لگی ولی نہ لگی مونگا دا آئین نما ورا پھس مطالبہ نہ کو دا مونگ پا آئین کی لکلی دی چھ دا دے ملک قانون با قرآن و سنتی مونگ پا دے ملک قرآن و سنت قانون خوالو دیکھتا رونو دا مونگا پا آئین کی لکلی دی چھ ہر یو انڈیویجوال تا ہر یو انسان تا دا جون تے رولو حق آسل دے مونگا دا خپلو زوانانو دا پارا دا خپلو طالب علمانو دا پارا دا خپلو پولیسو دا پارا دا خپلو علماء علماء کرامو دا پارا دا زندگی حق وارو انکی لکلی دی چھ دا دے ملک ہر یو وگڑی تبا دا صحت مفت سہولیات ملاوی گی مونگا دا دے ملک خلکو تا مفت علاج سہولیات وارو پا کراچے کے حافظ نعیم الرحمانو گٹی مونگا دا مطالبہ کرو چھ کراچے جرات اسلامی تاوالا کے تاوز دا منظور دا رونو رونو مونگا دا وایو چھ پا دے ملک کا عمران خان حکومت کرے او کا پی ڈی ایم حکومت کرے دوی پا اوٹن حکومت نا کرے اے وقت کی منگا ہے تاریخی ریکارڈو نا ماتائی او کرا قوم را بیدار نشو نو دلتا با فاقی رازی دلتا با لوگی رازی دلتا با خلق خودکشی کئی دلتا خلقو بچی خرسوال شروع کری دی دلتا خلقو بچی وجل شروع کری دی رونو دا قوم چی سو پوری را پاسی دلے نئی یو طاقتور آواز نئی پورتا شوئے پزرگرو تعداد کی نئی راغلے دا وزیرانو دا ایم این ایزو دا افسران چی دا یو یو کس بانے لس لس او پنزل لس پنزل لس لکر روپے میاش خرچ کی گی دا تیرا ختم کئی دا مفت تیلو چی دا آغی طور کوئی دا تیرا دا جدا کئی دا قوم با پخفل پلا روان شی خورو دا سی قیادت خواری لکر سراج الاخ سے پشانتے جگہ ملنگ قیادتی دا آغا دا جون ضروریات کمی آغا دا قوم مال پخفل دا نخرج کئی دا سی قیادت نشی کورے جگہ دا قوم پا مال بانی اختائی رونو نمانگ تاستو اپیل کو جماعت اسلامی دا پلیٹ فارم نا اپیل کو چی جماعت اسلامی پا دے صوبہ کے دے صوبے دا بدلائی او پا ملک دا ملک دا بدلائی او پروگرام لری